مو اول سبق وی کانا د غریبات نه پلور زیر تاسو خې کړو زم په ولې کون تا وخت تلې زم په ولې مشته د منسه پاتا نو چې په دغه شې منسینه دی په خور لوند ولې د لیم نه و په منس باندې وخت تل چکل منس روخلو شه دغه دوی نه پلور و ډیره ته په خپل ریپې یو بل کنا هیڅ امداد فوج ور سره و نه کوم چې می جه غته یو ډیره ته یغه دوی نه په شاور ته غایوړي فوجونه خو امیر سره دا وعده وکړه چې ته تو امیر په شاه چاوي سکول درته جوړوي په تو باندې هغه تعلیم کوي غا درته جوړوي موټر او هغه درته کوي خو ډېر غیر تا وکړه وعده وي سپورای و وعده د دې پیران نکړله میر وز دا د دینا غوړي چې څو وعده ور سره کړی دی اده غونډې پیرا کو صحیح او وستا په نوی سبا کې دا ته سکول شې چې یاې نه یاې ک په کور باندې نوستاوې نه نشته سکول نه چیر شې د سکول چې وی هه زب یا هنه شتلې په پښا باندې په پښا شې مې ډېر زیاتې تکلیف ته سکول مې ویلای هنه ده